یو سړی مسلسل دوه کاله وي د ټی بی مریض و او د بیمارۍ په حالت کې وفات شوی دی، مونز او روجې ترې د هغه نه پاتې شوي دي، نو څه به کوي؟ نو ګوره، د مونز متعلق خو معافي بالکل نشته. مونز خو به تر هغې پورې ته کوې چې څه پورې طاقت دې وي، که په ولاړه نی په ناستې وکړه، که په ناستې نه شو کولی په ملاستې وکړه، په اشاره وکړه، خو مونز به نه پرېږدې قطعاً. او که داسې حالت په انسان راغی چې هغه بالکل په مانځه پوهېږي نه، بې هوشه دی، نو د پنځو منځونو یا د هغې نه زیات منځونه په دې حالت کې تیر شو، نو د هغې په اړه قضا هم نشته او کفاره هم نشته. د پنځو نه چې کم سړی بې هوشه شو، دوه یا درې منځونه د هغې قضا به وکړي، خو که پنځو ته یا د پنځو نه زیات بې هوشي راله، د ده بالکل پته نه لګي د په مانځه پوهېږي نه، نو بس دا مونځ دې بیا ساقط دی، بیا کفاره هم نشته دی. خو تر څو چې په مانځه دې پوهېږي، نو د سترګو په اشاره به کوي، خو کوي به خامخا. خدای دې مسلمان اوساتي چې مونځ دې قضا کېږي. خو که بیا هم د چا په زما منځونه مړ شوی دی او منځونه قضا دي، نو وارثه هم لې پکار دي چې د یو مونځ په عوض کې یوه سرسایه ورکړي، یوه فدیه، په کم دوه کیلو غنم یا اوړه یا د هغې قیمت. دا د یو مونځ کفاره ده. هم یقین سره نشو ویلی، خو ممکن ده چې رب العالمین ورته معافي وکړي. ممکن ده، ګورې، په یقین سره موږ نشو ویلی چې دا کفاره ته ورکړه او سره پلار غاړه وپې خلاصه شي. ولې دغه هغه په خپل جون خو غاړه نه ده خلاصه کړې، هغه په خپل جون خو تا ته وصیت نه دی کړی. ها، که هغه وصیت کړي چې ګوره زه خو مرم او په ما منځونه دومره پاتې دي، زیات یا کم، او تاسو مهرباني وکړئ زما د مونځ هغه فدیه ورکړئ، نو بیا تاله پکار دی چې ولې ورکړئ، بیا به خدای غاړه خلاصه کړي. دا خو هغه وصیت هم نه که مړ شو په خپل جون دې ورکړی نه دي، بچو له مال ډېر کړی، ظالم ظلم کړی دی، بیا هم پکار دی چې وارثان د هغه په مال کې د هغه غاړه خلاصه کړي. ممکن ده چې رب العالمین ورته خیر وروسي. او د روجې خدا مسله ده چې کم سړی ځوان زلمی وي، ځوان زلمی، او دی بیمار شو او بی بیماری کې روجې وخوړی، او د ده د روجو په نیوو اړو طاقت او قدرت پیدا نه شو، هم هغه بیماری کې مړ شو، نو هېڅ هم پې نشته. او که د روجو په نیوو یا طاقت پیدا شو او بیا هم قضا ونه نیوله، نو بیا به د هغه روجو فدیه ورکوي، یا دې وصیتو کې وارثانو ته چې هغې فدیه ورکړي. او چې کم سړی بوډا دی، د بوډاوایي د وجې نه هغه روجې خوړلې دي، نو هغې به فدیه خامخا ورکوي. که هغه په بیمارۍ کې مړ شو، هغې فدیه به ورکوي. هغه که نه، نو وارثانو ته دې وصیت وکړي، هغې دې هغه فدیه ورکړي.